اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. پریویس ویډیو کې تاسو ته ما چې کوم دی د ټرنر سنډروم بیک گراوند او دغه ډیفینیشن ډیټیل سره ویلو. اوس به راځو لږ مکمل ډیټیل سره په دې کې به مونږ سم سیزونه ډسکس کوو چې د جینیټیک الټریشن په ټرنر سنډروم کې څنګه کیږي، د الټریشن څنګه کیږي، مطلب چې د ټرنر سنډروم کیږي څنګه، دا به مونږ وایو. بل به پکې دی ولا کازز وایو، ټایپس اف ډس آرډر به وایو چې مطلب چې د پوجس لور څه کېدای شي، کیریو ټایپس څه ته وایي او دا کیز هاو ډز اټ هیپن. بل په دې کې وایو مونږه چې د ټرنر سنډروم بیبي بس دا تصویر دی، دا به ته ډسکس کوم ان شاء الله تعالی. او په دې کې بس سیمټمز هم ډسکس کوم، په دې کې به فزیکل سیمټمز هم ډسکس کوم، انټرنل سیمټمز به ډسکس کوم او میټرنل سیمټمز به ډسکس کوم، د دې ډایګنوزس، د دې کمپلیکیشنز او په دې لایف باندې به څه اثر وي، افیکټ به وي او د دې ټریټمنټ به څه وي. راځئ چې لاړ شو خپل ټاپک ته. جینیټیک الټریشن اف ټرنر سنډروم د دوه قسمه ده، یو د مونوسومي بل د موسیسزم. مونوسومي څه ته وایي؟ The complete absence of an X chromosome generally occurs because of an error in the father's sperms or in the mother's egg. This results in every cell in the body having only one X chromosome. دا ډیره سمپل خبره ده. سمپل خبره داسې ده چې په دې کې صرف یو ایکس کروموسوم سوي ایرر وي. ایرر په چیرته وي؟ یا په فادر سپم کې یا به په مدر ایگ کې وي. دی په وجه به څه کېږي؟ دی په وجه به چې کوم دی د ماشوم چې کوم پیدا کېږي اکې به یو ایکس کروموسوم ایبسنټ وي. ماشوم به څه فیمیل به دا به په چا باندې افیکټ وي؟ په فیمیل باندې. دې ته مونوسومي ویل کېږي چې یو ایکس کروموسوم ایبسنټ شو. موسیسزم دې ته ویل کېږي in some cases an error occurs in cell division during early stages of fetal development. This results in some cells in the body having two complete copies of the X chromosomes. Other cells have only one copy of the X chromosome. دا ګوره کنه، موسیسزم دې ته ویل کېږي چې فادر نم ټیک راشي، مدر نم ټیک راشي، خو چې کله فیټل ډیولپمنټ کېږي په دغې دوران کې او اوله کې خو چې کوم دی دواړه ټیک وي، مطلب ایکس کروموسوم بالکل ټیک وي، خو بیا چې ګریجوالي مسله کې یو ایکس کروموسوم په غلطۍ کې سیل ډیویژن دوران کې یو ایکس کروموسوم ایبسنټ شي، دې ته موسیسزم ویل کېږي. مونوسومي ما سمپل ډسکس کړه چې په دې کې ایکس کروموسوم ایبسنټ وي، یا په فادرز په سپم کې یا په مدر ایگ کې، خو په موسیسزم کې دا په فیټل ډیولپمنټ دوران کې سیل ډیویژن دوران کې کېږي. دا ایکس کروموسوم ابنارملیټیز. د ایکس کروموسوم ابنارملیټیز څه دي؟ Abnormal or missing part of one of the X chromosome can occur. Cells have one complete and one altered copy. This error can occur in the sperm egg, with all cells have one complete and one altered copy. Or the error can occur in cell division in early fetal development, so that only some cells contain the abnormal or missing parts of one of the X chromosome. موسیسزم دا خبره چې د مونوسومي او د موسیسزم کې کوم خبره ما ډسکس کوم، دا خبره وي چې دا یو میسنګ کېږي د ایکس کروموسوم، یا هم میسنګ وي، او یا چې کوم دی فیټل ډیولپمنټ په دوران کې چې کوم دی سیل ډیویژن دوران کې چې کوم دی غلطۍ سره ایکس کروموسوم سیپریټ شي، یو ایکس پاتې شي. بل یو دا یونیک خبره ده، دا یونیک خبره، په دې خبره باندې ځان پوهیږئ چې د واي کروموسوم میټیریل، په دې باندې خبره باندې ځان پوهیږئ، دا ډېره امپورټنټ خبره ده. In a small percentage of Turner syndrome cases, some cells have one copy of the X chromosome and other cells have one copy of X chromosome and some Y chromosome material. These individuals develop biologically as female, but the presence of Y chromosome material increases the risk of developing a type of cancer called gonadoblastomma. په دې خبره باندې ځان پوهه کې صاحبانو، دې کې داس چل کېږي که نه، نارملی خو تاسو ته پته چې ایکس چې راشي که نه، ایکس چې راشي نو فیمیل پیدا کېږي، او ایکس واي چې پیدا شي، ایکس واي چې راشي نو
میل پیدا کیږي. خو دلته کې حساب څه جدا غونډه کې ده د کې ایکس هم راغلی دی وای هم راغلی دی. نو دلته کې دا وایي د فیمیل ده. نو سوال پیدا کیږي چې د فیمیل ولې ده میل ولې نه دی. خو په دې کې مسله ده چې دا د ټرنر سنډروم والا یو قسم دی. څنګه قسم د کوم وای کروموسوم نه دی راغلی دا فنکشن لیس دی. خو د دې چې کوم اثرات دي هغه به صحیح د دې نه به کینسر کاس کیږي. هغه ته څه ویل کیږي ګونیډوبلاستوما. اوس پوه شوئ دا چې تاسو وګورئ دا یو تاسو ته دلته کې دغه پې کومه دا یو فیمیل لا دغه شان دي سیمټم وي. دا تاسو د نیک ته کتل شي دا یو ویب نیک دی. کازز څه دي اوس راځو چې د ټرنر سنډروم کازز څه دي. The female is born without the second X chromosome 45X, meaning that an individual has 44 autosomes and a single X chromosome. ګورئ که نه دا کازز اوس کازز خو مونږ وایو چې دا دي چې ایکس کروموسوم ابسنټ دی. اوس 45 به پکې آټوسوم وي 44 به آټوسومز وي او یو به پکې ایکس وي. نو ټوټل څومره شو 45 شو. مونږ ته 46 پکار دي. 46 پکار دي نو یو ایکس ابسنټ شو که نه. ملټیپل په دې کې به چې کم دی که نه ملټیپل بلډ سیلز آر required to be tested because some cells may carry an X monosomy while others may not. په دې خبره باندې ځان پوه کړئ که نه چې مونږ به د یو ځای نه چې کوم دی یو ځای نه به چې کوم دی ټیسټ نه اخلو. مونږ به د ملټیپل ځایونه بلډ ټیسټ به چې کوم دی د ملټیپل بلډ سیلز به راخلو هغه به ټیسټ کوو. بعضې ټایم کې چې کوم دی په یو سیل نارمل وښیي او بل ځای کې مسله وي. نو دا په دې خبره باندې ځان پوه کړئ. ښه تاسو به اوس اټوسوم باندې کنفیوز شوي وایي چې د اټوسوم وایي څه ده. اټوسوم دې ته وایي any chromosome that is not a sex chromosome. هغه کروموسوم چې هغه 6 نه ریپرزینټ کوي. د ایکس او د ایکس واي چې کوم دي دا 6 ریپرزینټ کوي. اټوسوم چې کوم دي 1 2 3 مطلب دا چې موږ چې کوم دي دا نمبر کې چې کوم دي نمبر کې دا کروموسوم ته اټوسومز وایي. باډي د دې ته اټوسوم دې ته باډي کروموسوم هم وایي اټوسوم. سوما مین باډي صحیح شوه. دا د 6 نه ریپرزینټ کوي بلکې دا د autosome chromosome دي. Types of disorder. Chromosomal condition. Turner syndrome is neither recessive nor dominant. It is a condition that causes infertility and immature sexual development in women. It is due to the possession of only one X chromosome instead of two always present in normal women. کروموسومل کنډیشن باندې ځان پوه کړئ. ټرن سنډروم خو نه ریسیسیو دی او نه ډومیننټ دی. دا څه شی دی؟ دا اټ از ا کنډیشن دیټ کاز انفرټیلیټي. دا کنډیشن دی چې په دې کې به د وومن د په وومن کې کاز کېږي او په وومن کې به انفرټیلیټي وي. دا به فرټایل نه وي او امچور سیکشوال ډیولپمنټ ان وومن. او په دا کومه وومن ده که نه په دې کې به د سیکشوال چې کوم ډیولپمنټ کېږي دا به مکمل نه وي. دا به کمپلیټ نه وي. دا به امچور وي. اټ از ډیو ټو د پوزیشن اف اونلی ون ایکس کروموسوم. بار دا خبره مې ته وویل چې د کې صرف یو ایکس کروموسوم دی. نو نارمل وومن کې 2 ایکس کروموسوم وي. تاسو کتای شئ چې دا کیریوټایپ the number and visual appearance of the chromosome and the cell nuclei of an organism or species. دا کې دا یو ایکس کروموسوم دلته موجود دی دلته 2 پکارو یو ابسنټ دی. نو دغه کنډیشن چې کوم دی دا د ټرنر سنډروم دی. اوس راځو چې دلته کې ریسرچرز خبره کوي چې ریسرچرز have not determined which genes on the X chromosomes are associated with most of the features of the Turner syndrome. وی دا ریسرچر چې کوم دی دا خبره ډیټرمنټ کړي نه ده چې کوم یو جین ده چې هغه کې الټریشن وشي هغې په وجه کېږي. خو they have however identify one gene. خو څه وایي چې دا یو جین یې آیډنټیفای کړی دی. هغه جین تاسو ته زه ښیم چې کوم جین یې آیډنټیفای کړی دی. دا شاکس دغه جین وایي دا آیډنټیفای کړی that is important for bone development and growth. دا څه دپاره دی؟ دا د bone development او د growth دپاره دا جین دی. The loss of one copy of this gene likely causes short stature and skeletal abnormalities in women with Turner syndrome.
د جین مثال کے طور پر دا به څه کاس کوي شارټ سټریچر. شارټ سټریچر څه مطلب؟ شارټ سټریچر مطلب دا دی چې د به قد شارټ وي، د وله به چې کوم دی آرګن یا د کم لاسونه دي دا به هم شارټ وي او سکیلټل ابنارملیټیز دا به پکې وي. دکه وومن کې د ټرنر سنډروم والا وومن کې به قد به شارټ وي او بل به څه وي، بل به چې کوم دی لور سکیلټل ابنارملیټیز، سکیلټل related to bones and muscles. اوس راځو دکه بیبي ده، دکه بیبي ده ټرنر سنډروم والا دکه بیبي ده چې د بالکل شارټ سټیچر به ده دکه شانې د دې والا سیمټمز. اوس راځو د دې والا دغه ته اوس ته ډایګرام سره سمجھو کوم څنګه شارټ سټیچر دا ساين او سیمټم ته ګوري، سیمټم ته ګوري سیمټمز شارټ سټیچر به ورته وي. بل براون سپاټس دا ګوره په دې باندې براون سپاټس دي، دا براون سپاټس په پی. بل بسوي بل به فیشل کریکټریسټک فیچر ته وګوري. فولډ اف سکین دا بل چې کوم دی کنسټرکشن اف ایوټا، ایوټا به کنسټرکټ وي. دی په وجه چې ایوټا کنسټرکټ نو چې دی بلډ پریشر به هم زیات وي او بل خبره دا ده چې بلډ پریشر به زیات وي او کله چې سټیتوسکوپ کې یو आवाज به کیږي، ولې چې ایوټا نری ده نو بلډ چې پاس کیږي نو आवाज به دیزنه ابنارمل आवाज به پیدا کوي. ایلبو ډیفارمیټي بل بسوي اووریز ګونیډل سټریک انډر ډیولپډ ګونیډل سټرکچر. کم چې د اووریز دي دا ګونیډل ارګن دي دا به انډر ډیولپ وي. نو منسچریشن منسټرل سایکل به پینه راځي. ټیک ده په دې وومن باندې سیمټمز به سوي او سیمټمز دا خو ما سو ویل سیمټمز خو بیا درته وایم. شارټر دین ایوریج شارټر دین ایوریج سلو گروث ریټ چې گروث چې کم دا گروث ریټ به ډیر شارټ وي، مطلب چې ډیر سپیډ به کم وي. نو گروث سپرټس ډیورینګ پیوبرټي او پیوبرټي ته به ډیر لیټ رسیږي. نان فنکشنینګ اووریز به فنکشن نه کوي، اووریز به فنکشن نه کوي. بل بسوي نو پروډکشن اف ایسټروجین اور پروجسترون، پروډکشن اف ایسټروجین هورمون او پروجسترون د پروډکشن به نه کیږي. دا خو د فیمیل مین 6 هورمون دي. فرټیلیټي به ورته وي. ټیک شو. میډل ایئر انفیکشنز لیډینګ ټو الټیمیټ لاس اف هیرینګ، زیاتره به دې ته چې کم دی میډل ایئر انفیکشنز کیږي په وجه به چې کم دی هیرینګ لاس چانسز زیات وي. پرابلمز ود میث میموري سکلز اینڈ فاین فنگر. یو خو چې کوم میث نه مراد دا دی چې دا به نمبرینګ نشي کولای، دا کې به ته مسله وي یو سیز به میموریز کول نشي، سکل به ورسره دا به نشي کولای. فاین فنگر موومنټس او چې کوم دا فنگر موومنټس دی دا به هم صحیح نشي کولای. ډسکلر سپاټس آن د سکن په د تاسو کته شي دا سپاټس به دي په باډي باندې به دا ریډ سپاټس وي، براون شاندي سپاټس به پی. او بل خبره دا ده بل به صحیح بل به وایډ ویب نیک، دا نیک به چې کمی دا به چې کم دی وایډ شاندي وي، دا به دک شاندي وایډ شاندي وي. ټیک ده دا به وایډ شاندي وي، وایډ ویب نیک. بل لو هیر لاین، هیر لاین به چې کم دی د کم وخته به اب ډیر غټیږي نه کم به. براډ چیسٹ وایډلی سپیس نیپل. بل خبره دا ده چې چیسٹ به چې کم دی غاسوي دا ګورئ دا نیپل د یو نیپل او د بل نیپل په درمیان کې به چې کم سپیس دی دا به ډیر زیات وي نو وایډ چیسٹ په ډیر وایډ وي. ټیک ده. arms turned out at all elbows او کم لاسونه دي دا به چې کم دي یو طرف ته تو شوي وي، ایلبو طرف ته به تو شوي وي. هارت مرمر ډیو ټو نیرونګ اف ایوټا، څنګه چې ما پایله خبره دا وکړه چې د ایوټا ډیره نیرو وي نو دی په وجه به چې کم دی مرمر ساوند پیدا کوي. های بلډ پریشر به زیات وي. ماینر ویژن ایشوز، بل به ورته په ویژن کې به مسله، ویژن مطلب دا دی چې په آیس کې به وته آیس کې مطلب په سبا کتلو کې به وته په کتو کې به وته مسله وي.
سکولیوسس دا یو سکولیوسس دی ته ښیم. سکولیوسس دا دی چې د سپاین چې کوم دی دغه سپاین دی ته ښیم دا سپاین به کاوډ وي دې ته سکولیوسس وایي. کاوډ سپاین abnormal curve of spine دې ته سکولیوسس وایي. سکولیوسس ویل کېږي دې ته. osteoporosis thinning of bones due to lack of estrogen. بل به ورته څه وي اوسټیوپوروسس به ورته وي. اوسټیوپوروسس څه ته وایي چې کله بون ډېر تین شي څه د په وجه د اسټروجن د کمی په وجه. فزیکل سمټمز به یې څه وي شارټ سټیچر یوزولي نو ټالر دین 4 to 8 ګوره که نه د 4 فوټ نه یا 4 فوټ اور 8 انچ نه به دا مطلب دا دی چې دې نه به دا زیاتېږي نه قد به یې زیاتېږي نه. obese weight due to an underactive thyroid. بله خبره امپورټنټ خبره دا ده چې دا به ویټ به چې کم دی دا به اوبیز وي. ولې چې د تایراید فنکشن صحیح نه کېږي انډر تایراید فنکشن. او چې تایراید فنکشن نه کېږي نو تایراید هورمون خو ډېر امپورټنټ دی څه دپاره د میټابولیزم دپاره د نو اوبیز به وي اوبیز ویټ به وي. صحیح ده. drooping eyelids. اوس ته drooping eyelids ښیم چې drooping eyelids څه ته وایي. drooping eyelid دا eyelid دا دې ته eyelid ویل کېږي. د سترګې د بره د کم دغه چې کوم دی د eyelid د لاندې eyelid دی. نو دا د بره eyelid چې کوم دی دا به drooping دا به لاندې طرف ته ډېر ځوړند وي. drooping وایي toward downward. دا مطلب چې سترګې به دې په وجه د کم آیز دي دا به چې کوم دی د مطلب چې مکمل به نه ښکاري دا بند کړي به وي دې ته drooping eyelids وایي. بل به چې کوم دی problems with breast development. د breast development کې به ورته مسله وي short fingers and toes. کم فنګرز دي دا به شارټ وي او ټوز چې له خپو ګوتې چې کومې دي ایکسټرا سکن ان نیک باندې چې کوم دی ایکسټرا سکن وي چې هغې ته څه ویل کېږي ویب نیک ورته لګي. سویلنګ اف د هینډز اینډ فیټ د هینډز او د فیټ به سویلنګ وي. لو سیټ ایئرز د ایئرز به چې کوم دی دا به هم صحیح مکمل طور باندې وي او لو مطلب چې کم دغه کې به انفیکشن به ورته هغې په وجه سیوا وي. سافټ نیلز د ټرن اپورډ ایټ د اینډ. بله مسله به دا وي چې نیلز چې کوم دي ناکونه چې کوم دي دا به چې کوم دی سافټ وي او بیا به ټرن کېږي اپورډ چې کله اخر اینډ کې به چې کوم دی اپورډ طرف ته ټرن کېږي. irregular rotation of wrist and elbow joints. ما د فزیکل سمټمز په باره کې خبره کړې ده او انټرنل سمټمز په باره کې لکه انټرنل سمټمز ما وویلې چې لاس اف اوویرین فنکشنز heart defects kidney problems visual impairments ear infection and hearing loss high blood pressure weak bones. او maternal symptoms ما ویلې دي چې دا intellectual development دا به صحیح نه وي او بل خبره هم دا وکړه چې learning disabilities به ورته وي behavioral problems به ورته وي او کنسنټریشن کې به ورته مسله وي او ریممبرینګ یو څیز به یادولی نه شي. ډایګنوزس به څنګه کوو ډایګنوزس به داسې کوو چې کله امنیوټیک فلویډ چې کوم دي چې کله یو وومن پریګننټ وي او هغه امنیوټیک فلویډ به موږ راوالو او ټیسټ کو که چېرته پازیټیو راووتو نو هغې والا کاونسلینګ پکار دی او مطلب دا دی چې هغه انزایټي مطلب چې که انزایټي ورته شوی وي هغې په وجه به د وومن ته انزایټي کېږي نو هغې والا چې کوم دی موږ کاونسلینګ وکړو نو هغې سره به چې کوم دی دغه شان دی یوزولي ډایګنوز ډیورنګ انفینسي بټ کین بي ډایګنوز لیټر ان لایف. دا مسلې چې کوم دی موږ یو ماشوم ولا انفینسي دوران کې هم معلومولی شو خو که معلومه نه شو نو با لیټر ان لایف معلومېدی شي. کمپلیکیشن به څه دي کمپلیکیشن به دا وي چې هارټ پرابلمز ورته وي های بلډ پریشر هیرینګ لاس vision problems kidney problems autoimmune disorder skeletal problems bones مسلې او muscles مسلې learning disabilities لرن کولای به یو څیز نشي انفرټیلیټي به ورته وي
بله خبره ما دا ویلي و چې افیکټ ان لایف چې په لایف به څه افیکټ کوي. وومن ویت ټرنر سنډروم لیټ ټیپیکل لایف اول لایف ډیر پیچیده لایف ډیر مختلف لایف وي. هر یو کس ورته په بد نظر باندې ګوري، نو داسې خلکو ته په بد نظر نه دي کتل پکار، بلکې هغه ریسپیکټ کول پکار دی. الله پیدایش دی. ټریټمنټ چې کم دی دا خبره ده چې د ټرنر سنډروم خو څه ټریټمنټ نشته په خپله، خو مونږ د دې سمپټمیټک ټریټمنټ کولای شو. مثال کې طور پر گروث هورمون تھراپي ورته کولای شو، گروث هورمون ریپلیسمنٹ ورته کولای شو، استروجن او پروجسترون ریپلیسمنٹ ورته کولای شو، او هارت مانیټرینګ چې کوم دا مونږه کلوز مانیټرینګ کولای شو. که مسله ورته وي هغه لپاره ټابلیټس ورکولای شو. thank you very much. next video به ان شاء الله جنیټک ډیس آرډر باندې ډېر ډیټیل سره ان شاء الله خبرې کوو. لوري مزید ویډیو انتظار کوئ.